رحیم انجینیر فضل یزدان د زما سکول نه تاسو ته سلام وای زه امید ساتم الله تعالی په فضل و کرم سره به تاسو ښه او خوشحاله یې نن به زه په زما سکول سافټویر کې ستاسو سره د فیس په باره کې خبرې کوم چې کله تاسو یو سټوډنټ ویډرا کړی او هغه ته ډیوز پاتې نو تاسو به هغه ته فیس کارت څنګه ایشو کوئ او بیا به د هغه نه کلکشن څنګه کوئ نو راځئ چې زه په تاسو باندې نن د هغې پریکټس وکم ټولو نه اول به مونږ راشو فیس ماډیول ته سنگل سټوډنټ فیس ته به راشو دا ماشوم چې تاسو ویډرا کړی تاسو ته به دا انفارمیشن یي چې دا په کم کلاس کې وو چې تاسو ویډرا کړی دی که انکیس تاسو ته دا انفارمیشن نه نو هیڅ خبره نه ده تاسو به دلته کې سټوډنټ ته راشئ سټوډنټ کې به ویډرا سټوډنټ ته راشئ او چیک پکې لاسټ لیټ سی فرام 1 اپریل ټو 9 اپریل ما څومره سټوډنټ ویډرا کړی دي ما ته دلته کې ریکارډ راغی ما ته پته ولګېده دا کلاس فرسټ کې زما سره دای نیم دی فادر نیم دی زه به دلته کې راشم فیس ته سنگل سټوډنټ فیس ته زه به دلته کې کلاس فرسټ سلیکټ کړم دیس از امپورټنټ سټوډنټ ټایپ دا زما سره کرنټ سټوډنټان دي هو اوس چې زه ګورم کم سټوډنټ چې ما ویډرا کړی دی زه به دلته کې ویډرا ول سلیکټ کړم دلته کې زما سره چې څومره هم ویډرالي هغه به راوالي د دې ځای نه به زه د ده فیس ډیل کولی شم دله زه ریسیپټ ورکوم دې ځای نه زه ریسیپټ ورکولی شم ده بس 1800 ډیوز دی پرنټ باندې به کلک کړم کارډ به ورته ورکړم کله چې دی فیس راوړي دنه کلکشن کوم زه به په کلکټ فیس باندې کلک کړم دې ځای کې به دنه کلکشن هم کولی شم لیټ سے 1800 دی د 1800 راوړي زه به 1800 دلته کې کلکټ کړم ایڈجسٹمنٹ ورسره نشته ریمین ورسره نشته دی کلکټ فی باندې زه کلک کړم نو د ویډرا سټوډنټ نه ما فیس کلکټ کړو ریسیپټ باندې زه راشم ډیو سپیس 0 تاسو ورته ایس ایل سی یا نور چې څه فارمیلیټیزي نو هغه کولی شئ دا ایشو زیات کر سکولونو ته راځي چې کله سټوډنټ ویډرا کی او هغو ته بیا دا پته نه وي چې دته به مونږ اوس فیس کارت څنګه ورکوو یا به د دنه فیس کلکشن څنګه کوو نو هغو دا سټوډنټ دوباره ریسټور کوي او بیا د هغه فیس ډیل کوي نو دوباره ریسټور کولو ته ضرورت نشته دی که تاسو د کرنټ سټوډنټ فیس ډیل کوئ دلته کې به سټوډنټ ټایپ کرنټ وي که تاسو د ویډرا سټوډنټ فیس ډیل کوئ تاسو به ورته جسټ سټوډنټ ټایپ چینج کوئ نو په اسانه باندې تاسو چې کم د کرنټ سټوډنټ طریقه کار دی هغه د ویډرال هم دی خو جسټ به ورته تاسو دا ښایي چې دا سټوډنټ ما ویډرا کړی دی زه امید ساتم دې ویډیو ټوټوریل نه پس په تاسو ویډرا سټوډنټ فیس کارت په اسانه باندې پرنټ کولی شئ ایشو کولی به شئ او بیا به د هغې کلکشن هم کولی شئ که بیا هم تاسو ته څه قسمه ایشو وي تاسو زما په موبایل نمبر 0333-941-4361 باندې رابطه کولی شئ دې نه علاوه تاسو په 0946-724-295 باندې هم رابطه کولی شئ الله حافظ